السلام علیکم. ټوډے زموږ د ریډ کورس 3 نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ ډسکشن کوو چې واټ از ډیجیټل پروډکټ. نو ډیجیټل پروډکټ یو داسې پروډکټ دی چې کوم تاسو ډیجیټلی تاسو تیاروي یا ډیجیټلی تاسو هغه کریټ کوي. د کمپیوټر په ذریعہ سره سمپل الفاظو کې تاسو هغه کریټ کوي. نو هغه موږ سره ډیجیټل پروډکټ دی. د دې مختلف قسمه زه تاسو سره ډسکس کوم. تاسو په دې باندې بیا پوه شئ چې ډیجیټل پروډکټ بیسیکلی څه شی دی. اوس دا ای بوک، بندلز، سټاک فوټیجز، سټاک ویډیوز، آډیو فایلز، ویډیو فایلز، ټمپلیټس او دین علاوه کورسز دي موږ سره، ای بوکس دي او سافټ ویرز دي موږ سره، ویب سایټ ټمپلیټس دي او اپلیکیشنز دي موږ سره او داسې نور قسمه موږ سره مختلف قسمه دا ډیجیټل پروډکټ قسمونه. زه تاسو ته دلته ډسکشن کوم. دا پریویس کلاس کې موږ تاسو سره ډسکشن کړو برډے کارت. دا سمپل یو ډیجیټل پروډکټ دی. اوس که تاسو دلته لاندې سکرول ډاون کې دا مختلف قسمه پروډکټس دي چې هغه سیلران مختلف ریټونو باندې سیل کوي. دلته تاسو وګورئ دا موږ سره پنیکیټ میم دا یو پروډکټ دی. نو دا په $100 باندې سیل کیږي، په $8 باندې. او داسې مختلف قسمه ډیزاینز دي، مختلف قسمه پروډکټس دي. تاسو هغه کتی شي دینه تاسو ته پته ولګي چې مطلب برډے کارت کې څونه قسمونه دي موږ سره یا کم خلک کریټیویټي سره کار کوي. نیکسٹ تاسو وګورئ دا موږ سره بل پروډکټ دی. دا د فاینانشل پلانر دی. مطلب کومه طریقې سره تاسو خرچې کنټرول کوئ او مطلب سیوینګ سیوا کوئ. دا د غي باره کې مختلف قسمه پروډکټس دي، مختلف قسمه ډیزاینز دي. تاسو دا کتی شي دا غي ریټس وغیرہ دا 0.6 $0.66 $3.2 دا مختلف قسمه د هر سیلر یو خپل ریټ دی چې چاته څومره پرایس کې پروډکټس پریوتی دا غي حساب سره خپل ریټ دغه کوي او په هیڅ باندې چې کوم ریټ ته نو دی کې هغه پرایس وار وغیرہ دغه سیستم پکې ډیر زیات دی. مطلب یو پروډکټ هغه یو سړی په $10 باندې سیل کوي، بل پروډکټ په سیم دغه هغه په $2 باندې سیل کوي. نو دی کې دا مسله شته په ډیجیټل پروډکټ. تاسو به کوشش کوئ چې تاسو کمپیټیټیو پرایس دغه کوي، هغه پرایس چې کوم مطلب ایوریج پرایس وي د ټولو سیلرانو. نو بیا به تاسو پروډکټس سیوا سیل کی. نیکسٹ موږ سره دا دی ویډینګ کارت، د واده چې کوم انویټیشن کارت وي. نو دا د هغې دپاره مختلف قسمه ډیزاینز دي. تاسو وګورئ د هغې ریټس هم تاسو ته دلته دغه $9 $10 $3 دې طریقې سره. نیکسٹ بیا دی موږ سره دا موږ سره ډیجیټل آرټ دی. ډیجیټل آرټ سي په AI باندې سمپل آرټ یې جوړ کړی دی. چلی ته تاسو وګورئ یا دلته موږ سره دا مختلف قسمه انیملز دي. نو دا تاسو ایزیلی کریټ کولی شئ. دا به زه تاسو ته بیا ووایم چې دا په AI باندې ویسک دی موږ سره یا ګروک AI ده او یا چیټ جی پی ټی دا یا نانو بنانا دا. په دې باندې تاسو دا څنګه سیل کولی شئ. نیکسٹ بیا موږ سره دی پورټریټ سمپل سوي دی، یو کس تصویر وي لکه دا اوس صحیح تصویر دی یا کارټونیش ټایپ تصویر دغه کړی یا دا سکیچ ټایپ تصویر دی. دا سمپل چې تاسو دا ګورئ چې دا پروډکټ په سره ریټ کې دی او یا د دې پوره لیسټینګ تاسو ګورئ. سمپل پای باندې کلیک کړئ تاسو به د لیسټینګ ته راشئ کوم سیلر چې دی د لیسټینګ. اوس دا نیو سیلر دی. دلته تاسو ګورئ د څه خاص ریویوز نشته. 3 ریویوز دي او 6 سیل دي. 1 منث یو شو په ایټ سی باندې. مطلب دله به د دې نه بعد سیل ملاویږي او دغه دا به ګرو کیږي. خو لکه مطلب دا سیلر روان شو د دا پروډکټ هم ښه پروډکټ. تاسو وګورئ دا ډېر زبردست پروډکټ دی. مطلب دا خلک غواړي چې دا په خپل کور کې دا تصویرانو لګوي. نو دا یو ډیجیټل پروډکټ یو قسم دی. داسې مختلف قسمه دا اوس دی AI آرټ. اوس دا ایلین دا پکچر دلته تاسو وګورئ دا د لیډي دا فیملی دا پکچر دی، دا د ډاګ دا پکچر دی، کیټ پکچر دی. دې طریقې سره دا موږ سره یو AI آرټ دی او دا سمپل تاسو په AI باندې یو منټ کې ریډي کولی شئ. بیا موږ سره دي ټمپلیټس، مختلف قسمه ټمپلیټس دي لکه Airbnb ټمپلیټ دی یا مطلب ټریولینګ ټمپلیټ شو یا داسې نور قسمه چې کوم بزنس دي دا غي ټمپلیټ. اوس دا دلته تاسو وګورئ دا ویب سایټ ټمپلیټ دی. نو مطلب دا اوس دا د په $100 باندې خرڅي په $1500 باندې سیل کوي او دته څومره آرډرز ملو شي 3.3 کې. مطلب تاسو سوچ هم نشئ کولای دا $1 million نه سیوا سیل کړی دلته. اوس که تاسو دلته وګورئ دا په $4 په $1 او دا $24 دلته دا $3.5 باندې. اوس دا سمپل دا سی وی دا. مطلب دا اوس پروډکټ نه دا تاسو په یو منټ کې کریټ کولی شئ. دا وګورئ په فوټوشاپ باندې دا باسکټبال چې کوم ټمپلیټ دی یا دغه دی هغه ریډي کړی دی چې کوم یو کس تاسو دغه کوي دا پکچر په جست ایډیټ کی او دغه د جرسی نمبر یا چې کوم دغه دی هغه کوم ټیم هغه سپورټ کوي. نو سمپل هغه په ایډیټ کی او دې باندې دومره ټایم نه لګي. نیکسٹ تاسو وګورئ دا موږ سره ویب سایټ ټمپلیټ دا مختلف قسمه خلک دام سیل کوي. دا تاسو وګورئ دلته ما تاسو ته لپاره یو پروډکټ کریټ کړی دی. دا سمپل پروډکټ دی. دا سی جست ټیکسټ دی او 2 کلر ټیکسټ دی. یور اونلی لیمټ از یو. اوس دا سمپل ډیجیټل پروډکټ دی. خو دا په دې کیس کې به تاسو چې چاته ډیلیور کوئ نو دا سمپل یو PDF فایل دی. تاسو وګورئ دا PDF فایل دی او دا چې موک اپ کې تاسو بیا دغه کوئ نو دلته تاسو وګورئ دا سمپل غونته ښکلی غونته موک اپ دی، مینیملیسټ غونته موک اپ دی. څومره زبردست پروډکټ کاري دا ایزیلی تاسو داسې موک اپ دغه کولی شئ، ریډي کولی شئ او دا نه بعد دا پروډکټ بیا سیل کولی شئ. دا به څنګه سیل کوئ مخکې کورس کوي ان شاء الله دا موږ ډیټیل کې وایو. اوس تاسو سره زه خپل پروډکټ شیر کوم. دا زموږ څه پروډکټس دي. دا وګورئ تاسو که دا وګورئ دا 2-3 زره نه پروډکټس یې وایي. دا پرسنلي ما خپله کریټ کړي. دا مختلف قسمه لکه ډریم ټریکر دی، ډیجیټل ریډینګ جرنال دی یا ګراټیټیوډ جرنال دی. مطلب د شکر ادا کېدو دپاره دا جرنال دا تاسو وګورئ. نو دا موږ سره مختلف قسمه زه تاسو ته یو
ایمیج بلکې پی ډی اف کې زه تاسو ته ان کوم چې تاسو ته دا دلته تاسو وګورئ دا موږ سره دی دا ثانک یو چې مطلب کوم موږ پروډکټ فائنل پروډکټ کوم دغه کوو نو هغه په دې باندې دغه کوو مطلب سمپل دا پروډکټ په دې چې څو کلیک کړي دا به کین وته لړ شي هغه سمپل دی موږ سره بیا اډیټ کولی شي او دا پروډکټ دی څنګه زه تاسو ته دا لغون ته شو کوم دا مطلب دی کې درې څلور قسم دي درې څلور کلرز دي پکې مطلب ډیزاین ویریشن پکې نشته کلر ویریشن دی پکې صرف نو دا تاسو دغه کولی شي دا وګورئ دا موږ سره ډیجیټل پروډکټ دی ګریټیټیوډ جرنال نو سمپل دی طریقې سره تاسو په ډیجیټل پروډکټ کې کار کولی شي چې ډیجیټل پروډکټس موږ دا نن ډیټیل کې ډسکشن وکړو چې ډیجیټل پروډکټ موږ سره څه شي دی او دا څنګه په دې باندې کوو ان شاء الله دینه بعد زموږ چې کوم سٹور دی دا زموږ یو ایټ سی سٹور دی دا خو د فزیکل پروډکټ لپاره سٹور دی دا دونه اولډ سٹور نه دی 6 منث آلموست شو 6 7 منث شو او د باندې $6000 سیل دی خو دا د فزیکل پروډکټ لپاره دی اگین به نیکسٹ کلاس کې تاسو سره بیا ډسکس کوم چې ډیجیټل پروډکټ سٹور به تاسو کریټ کوي څنګه اپ تاسو ګرو کوي څنګه چې تاسو تاغه خپل یو هاندسم اماونت درکې اوس کرنٹ په دې باندې تاسو ګورئ دا سلور اډرز په دې باندې کرنٹ مو سره غلي دي د اډر لا پروسس شي نه دا ګورئ ډیسپیچ ودن ویک 3 اډرز به دی ویک ډیسپیچ کیږي نو د پروډکټ پرایس خو سیوا وي او ریزن دا په دې کې شپینګ چارجز وي او مطلب تاسو په پاتره پاکستان افغانستان نه چې خلک شپینګ کوي نو هغه لږ مشکلي کنه نو ډیجیټل پروډکټ په دې کیس کې تاسو لپاره یو ډیر بیسټ او یو ښه اپشن دی که تاسو څه کوېسچن دی ریلیټډ نو تاسو په کمنټ کې کوېسچن کولی شئ ثانک یو